د خوست دغه 14 کلن ماشوم چې خپل ځان احمد را پیژني 3 میاشتې مخکې له خپلو کلیوالو ملګرو سره چې په نشه یي توکو روږدیدي د ګرځېدو په نتیجه کې پر یادو موادو روږدی شوی. هغه چې لا یې پر مخ ږیره او برید نه دي راغلی وایي چې نشه یې لومړی له 400 نه پیل کړه او بیا په دې وروستیو کې د شیشې یا د کریسټالو څکولو ته مخه کړله. پیل مې چې په 400 کولو دومره ساغ به نشه کړم 400 چې مطلب مانا بیا سره لرې کړل چې کور کې مثال یا تا پلار وایي په ټیم کور ته ځا یا مثال چې کوم بد کار وکړي تا پلار وایي دا هر څه بې مثال د ذهن نه لرې کول د وجود نه. شیشې دام په دې ځکه چې نشه کو ټوله یوه نشه ده چې کله دا نشه کوې نو وینې مطلب ته وایې چې دې خوند څومره خوږ خوند ورسره ده بله نشه هم وګورم چې دې خوند څنګه دی خوږ دی او که نه دی. د شیشې نشه داسې ده چې تا ته به خوب نه درځي چې مثال ویره او طرز به تا کې نه وي کې مړی به نه شي خوړی. هغه وایي چې لومړی چرس د خوند لپاره وڅکول خو وروسته یې د اړتیا له امله نشه کوله. احمد زیاتوي چې د نشې له کبله ښوونځی هم ترې پاتې شو او د کورنۍ غړي په ځانګړې توګه مور او پلار هم پرې خبر شول چې یو ځای کې بچا ووي چې مثال اوسې پټ څه کوه ځای کې به مثال مونږ خو مارو چې پټ ته وشه چې څه کول مونږ داسې کې صبر به نه شو چې اوسې پټ وڅه کوو ځکه وینې افشا سرو. احمد له کورنیو په ځانګړې توګه له میندو او پلرونو څخه دا غوښتنه لري چې خپل ماشومان له معتادو کسانو سره ګرځېدو ته پرېنږدي، ښوونځیو ته یې واستوي او دغه راز ښوونځیو ته یې د تګ راتګ په وخت کې وڅاري. نشې دی باید محتاج نه کې مثال دومره دی په کور کې تنګ نه کې چې مثال د کور نه هم زړه تنګ شي پلار نه هم زړه تنګ شي باید د یو بلې غته مخ ور واړوي یا نشه وکړي یا بل څه وکړي دومره باید انسان په کور کې هم تنګ نه شي او پلار یې هم تنګ نه کړي مور یې هم تنګ نه کړي اباز داسې ورونه یې هم تنګ نه کړي. په داسې حال کې چې په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمېر مخ پر زیاتېدو دی او په دې ډله کې د یو شمېر ماشومانو موجودیت هم تایید شوی، احمد له خپلو همزولو او ځوانانو غوښتنه لري چې له دغو موادو ځانونه وژغوري. چې کومې که سترې وي که وړوکی وي باید نشې ته هېڅکله مخ وانه اړوي د نشې په مقابل کې چې دی مشکل هم لري باید یو ملګری یو بل ورور یو پلار ته وایي ورسره خلک خدای باید نشې ته مخ وانه اړوي. په نشه یي توکو روږدي کسان وایي چې دغو موادو ته د اسانه لاسرسي له کبله د احتیاط کچه نه یوازې په ځوانانو کې بلکې د ماشومانو ترمنځ هم مخ پر ډېرېدو ده. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.